بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. مسلسل آڈیو لیکس را روان دي، کله د یو کس او کله د بل کس، او دغه آډیو لیکس لپاره هر کس د قوي چې د دې یو غیر جانبدار تحقیقات پکار دي چې دا آډیو لیکس د چا دي، اوریجنل دي، نو دې کې چې کومې خبرې شوي دي د هغې څه بیک ګراؤنډ دی او د هغې به څه اثر وي او دا کلنی دي، د دې فورنزیک پکار دی، د تحقیقات پکار دی، خو تحقیقات کیږي نه. اوس حکومت لخوا د حوالې سره یو ګام پورته شو او هغوی پلنی قدم واغشته او جوډیشل کمیشن هغوی جوړ کړی دی د آډیو لیکس دپاره او د هغې به هغوی اوس تحقیقات کوي. دغې جوډیشل کمیشن کې چې کومه مشري ده هغه جسټس قاضي فایض عیسی صاحب له ورکړی شوې ده او هغوی سره د بلوچستان او د اسلام آباد های کورټ چیف جسټسز هم په دې کې شامل دي. درې واړه چیف جسټس دي او لږ ساعت وړاندې کمیشن چې کوم ډپټي رجسټرار دی د اسلام آباد های کورټ هغوی ته د دغه کمیشن بطور سیکرټري نامزدګي او تعیناتي هم هغوی وکړه او نن شپې ویلې کېږي چې لس نیمې بجې د دې اجلاس هم راغوستلی شوی دی. ذریعو دا وینا ده ګورو چې اوس صورت حال جوړیږي. بهرحال د حوالې سره اوس کار شروع شو او د کاروای حوالې سره کافي اعتراضات مخې ته راغلي دي. عمران خان صاحب دغه جوډیشل کمیشن هغوی چیلنج کړی دی او د هغوی دا وینا ده چې عمران خان صاحب دا وایي، د هغوی وکیل بابر ایوان صاحب دا چیلنج کړی دی چې دغه کم دې وخت کې کمیشن جوړ دی هغه د چیف جسټس صاحب اجازت نه بغیر جوړ شوی دی او دا صحیح نه دی. دې کې تاسو چې کله هم یو جج نامزد کوئ نو هغې کې تاسو بیا به خامخا د چیف جسټس نه تپوس کوئ. کافی اعتراضات نور هم شته خو بهرحال دغه کمیشن جوړ دی، طریقہ کار به څه وي، مینډیټ څه دی او څه تمه موږ لرلی شو یو وړه شان دمې نه پس. ویلکم بیک. او مونږ خبره کوو لګیا یو جوډیشل کمیشن حوالې سره کوم چې د آډیو لیکس تحقیقات کوي لګیا دی او دې حوالې سره عمران خان صاحب د خپل وکیل بابر ایوان صاحب توسط سره کوم خپل یو ریټ جمع کړی دی یا اعتراض دی هغې کې هغوی 1999 چې کوم ججمنټ دی هغې خبره کړې ده او دا یې ویلي دي چې د هغې ججمنټ فالوینګ وشي، د هغې مطابق کار وشي او کمیشن دی د هغې مقصد یا کمیشن جوړول چې دی هغه د اختیار چیف جسټس سره دی چې دغه کم نوټیفیکیشن کړی دی وزارت قانون او انصاف هغه دی ختم کړی شي او بل نوټیفیکیشن دی که کیږي نو عادي د چیف جسټس مشرۍ کې وشي یا د هغې طرف نه دی وشي چې څوک هم دی کې نومینیټ کوي. پهله خبره خو دا ده چې دغه کمیشن جوړولو اختیار چا سره دی او بیا که دا کمیشن جوړ دی نو دا به کار څنګه کوي. په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره سینئر قانوندان او ایډوکیټ سپریم کورټ نور عالم خان صاحب موجود دی. نور عالم خان صاحب ډیره شکریه. سر یو خو دا چې حکومت چې کوم نوټیفیکیشن کړی دی د لا ډپارټمنټ چې کوم د وخت کې لا منسټري د هغې لخوا هغې کې خو دا کمیشن جوړ شو، خو بل خواته عمران خان صاحب د هغوی یو سینئر وکیل بابر ایوان صاحب دا وایي چې کمیشن جوړولو اختیار خو چیف جسټس سره دی نو دغه کمیشن جوړ شوي هی غلط دی. ستاسو څه رایه ده بطور قانوندان بطور یو سینئر وکیل؟ دا چې دی په 2017 کې پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ 2017 کې چې دی دا قانون چې دی جوړ شوی دی او په دې لاندې چې د اختیار وفاقي حکومت سره دی چې وفاقي حکومت چې دی کمیشن به جوړوي او په هغه په کومو شیدونو کې به کمیشن جوړوي هغه معاملات چې کم چې دی هغه تپوس چې دی د پبلک امپارټنس وي یا عوام ته پته لګېدل پکار دی چې آیا په دې مسله کې چې دی څه وجوهات دي. بیا په دې کې چې دی یو غټه اداره سپریم کورټ چې ده هغه ټارګټ شوی و د هغې مشران چې هغې د آئین لاندې چې دی قسم اوچت کړی و، حلف یې اوچت کړی و چې موږ به د آئین د تحفظ دپاره د آئین په هغه باندې رول اف لا دپاره او په دې سپرمیسي دپاره به موږ دا ډیوټي کوو او خپل مفادات او هر یو شی به چې دی یو طرف ته کېدو. لهذا هلته کې چې کله ججانو چې دی ویډیو لیک شوی، آډیو لیک شوی،
نو په دې بنیاد باندې چې دی کوم چې دی یو ادارې بابت کې چې دی د هغې سوالونه راوچت شو په سیویلین کې چې دی سپریم کورټ یو داسې اداره ده چې په عوام کې چې دی د هغې ډېر زیات قدر دی او مسلسل د هغې چیف جسټس او هغه سره بیا یو خاص پارټۍ سره د هغې چې دی هغه ویډیو آډیو لیک شوې په هغه بنیاد باندې د عوام چې دی په دې شي باندې شو چې دا وجوهات څه دي آیا دا ججان چې دی د حلف نه چې دی وایلیشن یې وکړو یا دا چې دی د دروغو دي یا چې دی چرته انټیلیجنس والا چې دی دا شی هغه جوړ کړی دي نو دا چې دی د عوامو یو مسله جوړه شوه هغې د وجې نه په دې قانون لاندې چې دی هغې چې دی وفاقي حکومت په دې کې چرته هم چیف جسټس نشته دی نه چې دی چیف جسټس چې دی په دې باندې هغه کوي که تاسو ته پته وي د دې نه مخکې یو واقعه شوې وه چې په دې کې د هغه چې کوم پخوانی وزیر اعظم نواز شریف چې کوم هغه وه هغه کمیشن دپاره چې دی حکومت چې کله کولو نو چیف جسټس ته ورکړی هغه کمیشن انکوائری کمیشن دی کمیشن جوډیشل کمیشن او انکوائری کمیشن کې فرق وي هغه کې بیا سپریم کورټ ته ویلي و چې مونږ یې نشو یې کولی تاسو یې په خپله هغه کوئ خو هغه چې دی جوډیشل کمیشن دی دا انکوائری کمیشن دی نو انکوائری کمیشن څنګه چې د جاوید اقبال چې دی ابتاباد والا چې دی اسامه والا کیس کې جوړ شو دا چې وفاقي حکومت چې دی نور عالم صاحب دا یو جوډیشل کمیشن جوړ شوی دی جی نه دا شی دی چې دا چې دی پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ لاندې جوړ شوی دی خان لگا چې مونږه دې وخت کې متحدو کې کورټ کېږي جوډیشل کمیشن دا غلط کورټ کېږي دا به څنګه انکوائری کمیشن دی جوډیشل په دې وجه باندې کړي چې ججز دي چې دا مسله چې دی د عدالتونو ده صحیح د عدالتونو مسله ده نو عدالت کې چې دی چې کم سړی ټارګټ دی هغه زمونږ وقتي طور باندې چې دی یو پولیټیکل پارټي ده او د هغې سره چیف جسټس ته مشر قاضي چې دی په هغې کې راغلی دی صحیح نور عالم صاحب دغه چې کوم کمیشن جوړ دی دا تاسو ذکر دا یو انکوائری کمیشن دی خو ججز دي ځکه ته مونږ جوډیشل کمیشن وایو د دې ادارې اختیار څه دی او دا به کوي څه لکه دا کم حده پورې تللی شي دا چې دی دې سره چې دی دا اختیار دی چې دی کې یو چیرمین وي چې هغه سړی به چې د هغه ویډیو یا آډیو نی لیک شوی نو هغه قاضي فیضي صاحب دی بیا د بلوچستان های کورټ چې چیف جسټس دی هغه نعیم صاحب هغه دی بیا هغې نه پس اسلام آباد های کورټ چې کوم چیف جسټس دی نو هغه یې پکې اچولی دا درې کسان دي یو پکې کمیشن چیرمین دی د دې څه کار دی دا به چې دی دا به معلوموي چې آیا دا کم آډیو لیکیج چې کم دی چې دا کمه سلسله د جوډیشري باره کې راغلی ده دا جعلي ده دا غلط دی دا چې دی د دې ټول معلومات په علي د دې په فارسنک ایگزامینیشن دپاره دا لیږلی کېږي دا ټول هر یو شی به یې کوي دې سره څه اختیار دی دې سره چې دی اختیار چې دی زمونږ ضابطه فوجداري په لاندې او د ضابطه دیوانی په لاندې هر یو سړی راغوښتلی شي هر ایجنسی هغه راغوښتلی شي که کم سړی راضي نه یا قسم نه اوچتی یا په قسم باندې کمیشن په وړاندې خپل چې دی حقایق نه کوي نو دې سره د جوډیشل اختیار هم شته دی چې دی چې څوک هغه کې سړی کور ته هم لیږلی شي چلسا کې چې دی د دې تالاشي والا د دې هغو کا نو هر قسمه هغه کولی شي پولیس افسران ځان طرف پکې کولی شي چې کم سړی د دې کمیشن چې دی خبره نه مني نو هغې ته توهین عدالت چې دی د هغې هغه چې دی کاروایي لاندې هم چې دی هغې ته هغې کولی شي په دې کې چې دی د های کورټ او د سپریم کورټ انکلوډینګ که جج ضرورت پې کېږي دا هغې نه هم چې دی ویریفیکیشن کولی شي او دا کمیشن چې دی بیانونه اخیستلی شي په خلک راغوښتلی شي کاغذونه راغوښتلی شي انکلوډینګ انټیلیجنس ایجنسی
چې چرته ضرورت پیښیږي دي ارته کولی چې په دې کې اف آی ای نه کار اخیستې او سر دې کې به دا کوي څه لکه دا خو به د دې اختیار شو آیا دوی به صرف دا معلوموي چې دا آډیو جینون ده یا فیک ده یا دوی دې نه پس چې کومه کاروایي ده لکه څه ایکشن اخیستو دپاره هم خپل سفارشات ورکولی شي دوی چې دې صرف ریکومنډیشن ورکولی شي د هغې د تاسو ته چې دی یو هغې کول غواړم دا چې دې سره اختیار دی چې چرته د ملک بابت کې سیکرټ خبرې راځي نو دا کمیشن ریپورت چې دی دې ته چې دی دا کولی شي پبلک کوي بینا او د دې چې څومره کاروایي کیږي نو هغې ته مونږ جوډیشل پروسیډینګ به وایو څه شی به وایو جوډیشل پروسیډینګ به وایي د هغې مطابق او په دې کې د پی پی سی د پیلاندې چاته څوک چرته د دې خبره نه مانی هغه مې کولی شي دا صرف او صرف وفاق ته ریکومنډیشن ورکولی شي چې څومره ایگزیکټو هغه دي ایجنسیانې دي هر څه آبادي ته صوبه هم ورکولی شي فیډریشن هم ورکولی شي د دې یو مثال که تاسو ته پته آرمی پبلک سکول کې یو کمیشن جوړ شوی و جی جی که تاسو ته یاد شي بالکل هغې چې دی ریکومنډیشن یې کړ هغه ریکومنډیشن چې دی مخکې چې دی هغه ته ولېږل بیا که چېرته تاسو ته یاد وي په یو وخت کې حمود الرحمن کمیشن جوړ شوی په هغه کمیشن کې چې دی هغې باندې پابندي لګېدلې وه چې دا ریپورټ به چې دی پبلک کوي نه چاته به شایع کوي جسټس قیوم کمیشن جوړ شوی و دا زموږ چې کوم سابقه نیب مشر پاتې شوی دی هغه ایبټ آباد کمیشن جوړ کړی و د اسامه بن لادن مرګ حوالې سره دا ټولې کمیشن جوړې شوي دي سر دا راته ووایه چې دغه کمیشن کې دې نه مخکې چې کوم کمیشن وی چېرته ما ته خو نه شي یاد چې یو جج خلاف کمیشن وي خو دې کې چیف جسټس صاحب اهل خانه برای راست دې کې دننه هغوی باندې الزامات دي نو آیا هغوی دپاره هم دې کې څه مسله جوړېدی شي دې وخت کې چې تاسو وګورئ چې دا کم سړی د کمیشن مشر جوړ شوی دی د دې خلاف چې دی یو ریفرنس راغلی په یو وخت کې تیر حکومت کې د بلوچستان کې چې کم بلاست شوی او چې کم چې دی په پینډې کې چې دی خادم رضوی والا کما هغه شوی و هغې باندې چې دی لیکل کړي نو د ښځه د بچي ټول چې دی راغلی او په سپریم کورټ کې به چې دی عدالت کې ودرېدلی وو بالکل دا د سپریم کورټ سینیر جج و هغې باوجود چې دی دا راغلی نو رول اف لا چې دی هغه هر چا دپاره هغه ده برابر ده دویمه هغه دا ده چې دا آئین لاندې چې ته کله حلف والې نو ته به چې دی رول اف لا او آئین لپاره چې دی هر قسمه هغه ورکې دا چې دی یو ښه په بار ملکونو کې چې دی دا شی کړی کېږي چې دی بیا په دې باندې چې دی عمل کوي او که چېرته یو سړی یو جج د قانون نه بالاتر شي بیا خو چې دی هغه عام خلک به بیا قانون څنګه مني چې څو پورې چې دی جج یا نور کسانو نه مني دې قاضي فیاضي صاحب چې دی عدالت کې پیش شوی دی د اف بی آر ته پیش شوی دی هر یو ځای ته پیش شوی دی او بما اهل خانه پیش شوی دی بما اهل خانه پیش شو او دا چې ولاړو چې د ده به چې دی هغه ملګري چې د ده سره په بینچ کې د ده سره به ولاړو هغې ته مخامخ ولاړو په ده باندې الزام و د چې دی هغه فیس کړی و چېرته هم چې دی دا هغه نه کو بیا چې دی ریویو جمع شوی وه بیا دې حکومت چې دی هغه ختمه کړه دلته کې چې اوس دا کم پارټۍ والا تا ووایي چې هغې چیلنج کړی دی هغې کې چې دی هغه لیک ویډیو لیک یا آډیو لیک کې چې دی د هغه پارټۍ سره چې دی رابطې شوي دي یو خبره بیا دویمه خبره دا ده چې دا چې دی د مشر قاضي سره شوی لہذا مشر قاضي خو به چېرته هم دا شی نه کوي چې هغه کمیشن د خپل ځان خلاف جوړ کړي نو هغه خو چېرته کېدی نه شي او په دې قانون کې چې دی چېرته دا هغه نشته دی چې حکومت به چې دی چیف جسټس ته وایي چې اوس ته کمیشن جوړ کا دا چې دی د وفاق انټرنیشنل لیول باندې زموږ د سپریم کورټ خلاف چې دی یو نیگیټیو امپریشن یې کړی کېږي هغې دپاره چې دی دا انکوایري کمیشن جوړ شوی دی ډېره ډېره شکریه نور عالم خان صاحب او چې کوم انکوایري کمیشن دی د هغه اجلاس نن شوی و او هغه اجلاس حوالې سره بیا جسټس قاضي فیاضي صاحب سره ډېرې خبرې هم کړي دي
هغوی دا وینا وه چې حکومت زما چوټیانې خرابې کړې په چوټیانو کې په کار ولګولم او چیف جسټس بلوچستان های کورټ نعیم افغان صاحب هم دقه وایي تاسو یوازې نه زمونږ هم چوټیانې خراب شوي دي او مونږ هم په چوټۍ روان خو بهرحال ټول دې وخت کې کار کوي او 27 مئی سهار 10 بجې به د هغوی بل چې کوم به کېږي د حوالې سره به 10 ورځو کې دننه دا کمیشن خپل رپورټ جمع کوي د کې چې کوم د لاهور های کورټ چیف جسټس داماد دی زومې دی د هغه حوالې سره چې کوم هغه الزامات دي چې هغه په عدالتي کاروای باندې اثراندازه شو د هغې به تحقیقات کیږي د چیف جسټس صاحب چې کوم خواښې وه او د هغوی ملګرې وه د هغوی منځ کې چې کومې خبرې شوي دي د هغې به هم کیږي د یو وکیل او د صحافي چې کومې خبرې شوي دي د هغې به هم هغه تحقیقات کوي او د حوالې سره چې کوم کمیشن مشر دی جسټس قاضي فایض عیسی هغوی دا وینا ده چې دې کې چې کوم خلک دي هغې کې 2 داسې کسان دي چې هغه 2 مشر زنانه دي د هغوی عمر زیات دی که ضرورت او نو کمیشن به لاهور ته هم لاړ شي خو دا کمیشن اجلاس چې دی هغه به د اسلام آباد های کورټ په بلډینګ کې کیږي تمه لرو چې دغه کم کمیشن جوړ دی دا به رښتیا مخکې راوړي او د عدالت تشخص به دوباره بحالوي یو شند ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو د 9 10 او 11 مئی باندې چې کوم احتجاجونه شوي وو جلا او گھیراو شوی وو هغې کې د مختلف خلکو ګرفتاریانې جاری دي او تر اوسه پورې د پولیس دا وینا ده چې 2018 کسان هغوی ګرفتاره کړي دي او په پوره صوبه کې تقریباً 100 کیسونه 100 ایف آئی آر درج شوي دي چې هغې کې 18 د 780 حوالې سره دي دهشتګردۍ حوالې سره دي د دهشتګردۍ دغې مقدماتو کې هغوی 809 کسان نیولي دي او چې کوم 3 MPO مینټننس آف پبلک آرډر دی هغې کې چې کومه ګرفتاری دفعه ده 3 هغې په تحت 470 470 کسان ګرفتاره شوي دي او چې کوم نور مقدمات دي هغې کې 900 او یو کم 40 کسان گرفتار شوي دي پیښور ډیویژن کې 1500 او مردان ډیویژن کې 1500 او 88 ملکن ډیویژن کې 319 او هزاره ډیویژن کې 180 کسان گرفتار شوي دي دا د پولیس وینا ده پېښور های کورټ یو څو ورځې وړاندې یو حکم ورکړی و چې څومره کسان هم 3 MPO په تحت گرفتاره شوي دي هغه ټول دې رها کړی شي د وخت کې موږ سره د پېښور های کورټ سینیئر کورسپونډنټ هلته کې کورټس کور کوي او پېښور کې د سما نیوز سینیئر کورسپونډنټ دی سجاد حیدر صاحب هغوی موجود دي هغوی سره خبره کوو چې دا کیس کم حد پہ ولاړ سجاد صاحب بہت شکریہ مشرق ٹی وی کو وقت دینے کے لیے سجاد صاحب یہ فیصلہ سامنے آیا تھا ایک حکم بھی آیا کہ جتنے لوگ بھی آپ نے 3 MPO کے تحت گرفتار کیے ہیں ان کو رہا کیا جائے جو ڈیٹا اس وقت سامنے آیا ہے کوئی 400 کے قریب کوئی 400 زیادہ لوگ جو ہیں وہ 3 MPO کے تحت گرفتار ہوئے ہیں تو کیا ان تمام کو رہا کرنے کا حکم ہوا تھا یا کچھ خاص لوگ تھے صرف انہی کے لیے حکم آیا تھا؟ جی بالکل اگر دیکھا جائے پشاور ہائی کورٹ میں جو ہے درخواست جو ہے وہ تقریباً 120 سے 130 کے قریب جو افراد جن کو 3 MPO کے تحت جو ضلعی انتظامیہ کی قانون کی خلاف ورزی پر جو ہے پولیس نے گرفتار کیا تھا انہوں نے جو ہے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی تاکہ ان کو جو ہے رہا کیا جائے تو اس کے اوپر جو ہے پشاور ہائی کورٹ کی جو زموږ رابطه سجاد حیدر صاحب سره منقطع شوه دوباره کوشش کوو چې موږ سجاد صاحب ځان سره واخلو ولې چې هغوی کورټس رپورټینګ کوي عدالت هغوی کور کوي عدالت کاروایي څنګه شوې ده څه ډیټیلز مخې ته راغلي دي او دغه کیس چې کوم دی وخت کې موږ ګورو ولې چې ډېرې خبر دام راتلی چې دا خو 2000 نه زیات ګرفتاریانې ښیي خو ګرفتاریانې خو دې نه هم زیاتې دي او چې کوم ان آفیشیل فگر دی هغه خو 3000 نه هم زیات دی خو بہرحال دې وخت کې د 2000 نه کسان دي یو ځل بیا سجاد صاحب موږ سره موجود دی سجاد صاحب آپ تفصیلات شیئر کر رہے تھے بتا رہے تھے کہ پشاور ہائی کورٹ میں 3 MPO کے تحت جو لوگ گرفتار ہیں ان کے حوالے سے کیس چل رہا تھا
جی بالکل 3 MPO کے تحت جو درخواست گزار تھے انہوں نے عدالت میں درخواست دی تھی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو رہا کیا جائے، جس کے اوپر جو ہے پشاور ہائی کورٹ نے پورے صوبے میں جتنے بھی 3 MPO کے تحت ڈی سیز نے جو ہے آرڈر جاری کیے تھے اس کو جو ہے انہوں نے معطل کرتے ہوئے جو احکامات جاری کیے ہیں۔ تقریباً پولیس کے ڈیٹا کے مطابق 470 کے قریب جو افراد بنتے ہیں جن کو 3 MPO میں پولیس نے گرفتار کیا تھا، ان کو رہا کرنے کا پشاور ہائی کورٹ نے حکم جاری کیا تھا، اور پشاور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا تھا، جو حکم نامہ انہوں نے جاری کیا تھا، کہ ان تمام افراد کو جو ہے 1 لاکھ کے مچلکے اور ساتھ 2 نفری کے اوپر جو ہے ڈی سی کے پاس جو ہے کاغذات جمع کروانے پڑیں گے، اور یہ کہنا پڑے گا کہ آئندہ وہ اس قسم کی کسی خلاف ورزی میں جو ہے نہیں پائے جائیں گے، جس کے بعد جو ہے اس کی رہائی کرنے کا حکم جو ہے ان کو رہا کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جب تک یہ کیس چل رہا ہے پشاور ہائی کورٹ میں، وہ اس کے اوپر جو ہے عمل درآمد کریں گے، لیکن ابھی تک جو ہے جو 470 کے قریب افراد تھے ان کو جو ہے رہا نہیں کیا گیا۔ کل صبح دوبارہ جو پشاور ہائی کورٹ میں 3 MPO کے حوالے سے جو ہے کیس ایک دائر کیا گیا ہے، اس کی سماعت ہوگی۔ اور یہ آپ نے کہا کہ 1 لاکھ کے مچلکے جمع کرانے ہیں اور دوسرا انہوں نے ایفیڈیوٹ لکھ کے دینا ہے؟ جی بالکل 1 لاکھ کے مچلکے جمع کروانے تھے اور ایفیڈیوٹ لکھ کے دینا تھا کہ آئندہ وہ اس قسم کی کسی قانون کی خلاف ورزی میں ملوث نہیں ہوں گے، کیونکہ کیس ابھی پشاور ہائی کورٹ میں چل رہا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے آرٹیکل 245 کے حوالے سے بھی جو ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان اور ایڈوکیٹ جنرل آف پاکستان کو جو ہے ایک نوٹس جاری کیا ہے اور ان کو طلب کیا ہے قانونی معاونت کے 245 کے نیچے جو ہے یہ گرفتاریاں جو ڈی سی نے جو لگائی تھی 3 MPO کی، کیا وہ اس جوریڈکشن میں آتی ہیں کہ نہیں۔ اس کے لیے پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے 30 مئی کی تاریخ مقرر کی ہوئی ہے، جس پہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بھی طلب کیا ہوا ہے۔ اچھا سجاد صاحب، آپ کیونکہ کورٹس اور کرائم دونوں کو دیکھتے ہیں، جو یہ ڈیٹا سامنے آیا ہے، آپ نے رپورٹ بھی کیا ہے، کوئی 1900-2000 کے قریب لوگ گرفتار ہوئے ہیں، پولیس یہ بتا رہی ہے، ایکچول اور فیکچول ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ان کا ڈیٹا سامنے آنے میں وقت لگے گا؟ پولیس نے جو ہے ابھی تک جو ڈیٹا جاری کیا ہے وہ ابھی تک کی گرفتاریوں پہ ہے، جبکہ گرفتاریاں اس سے زیادہ بھی بڑھ سکتی ہیں، کیونکہ پولیس کا یہی کہنا ہے کہ جن فوٹیجز اور تصویروں سے نشاندہی ہوتی ہے، نادرا کو بھی انہوں نے اس میں انوالو کیا ہوا ہے اور دوسرے دیگر محکمے بھی جس میں شامل ہیں، اس کے بعد جو ہے گرفتاریاں عمل میں لائی جاتی ہیں۔ تو ابھی تک جو ہے 1951 کے قریب پولیس جو ہے افراد کو گرفتار کر چکی ہے، جس میں جو ہے 809 کے اوپر جو ہے دہشت گردی کے مقدمات بھی جو ہے درج کیے گئے ہیں، جبکہ دیگر لوگوں کے اوپر املاک کو نقصان پہنچانے کے جو ہے مقدمات درج کیے گئے، اور اس کے علاوہ 3 MPO کے اس کے علاوہ ہیں۔ لیکن آج بھی پولیس نے جو ہے پشاور ریڈیو کے اوپر جو حملہ ہوا تھا، جس کا پولیس کا یہی کہنا تھا کہ وہ مرکزی ملزم تھا جس نے آگ لگائی تھی، اس کو گرفتار کیا۔ تو یہ گرفتاریوں کی تعداد جو ہے اب دن بدن بڑھے گی۔ اور یہ جو بتایا گیا کہ جو فوجی تنصیبات تھی، حساس مقامات تھے، وہاں پہ جو حملہ کرنے والے ہیں ان کے خلاف 780 کے تحت نہیں یا 3 MPO نہیں، بلکہ آرمی ایکٹ اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی۔ آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ کیا ابھی تک خیبر پختونخوا میں کسی کے خلاف ان دونوں قوانین کے تحت کوئی FIR درج ہوئی ہے؟ آرمی ایکٹ کے مطابق تو ابھی تک کسی کے اوپر FIR درج نہیں کی۔ وہ وزیر اعظم جو ہے شہباز شریف، انہوں نے بھی کہا تھا کہ جنہوں نے فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے ان کے مقدمات جو ہے فوجی عدالتوں میں چلیں گے، جس کو بنانے کی ضرورت نہیں ہے، پہلے سے جو فوجی عدالتیں موجود ہے جس کے اوپر جو ہے یہ کارروائی کی جائے گی۔ لیکن ابھی تک پشاور میں ایسا کوئی کیس سامنے نہیں آیا جس کو جو ہے فوجی عدالت میں چلایا جائے گا۔ ابھی تک جو ہے پولیس نے جو گرفتاریاں کی ہیں وہ انسداد دہشت گردی کے قانون جو ہے 780 کے تحت کی ہوئی ہے، اور جس میں جو ہے املاک کو نقصان پہنچانے کی جو ہے دوسری FIR درج کی گئی ہے۔ ابھی تک ایسا کوئی کیس سامنے نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ سجاد حیدر صاحب، آپ نے ہمیں کافی تفصیلاً آگاہ کیا اور سنگا کوئی ذکر ہو چے تر اس پورے یو خدام حیرانتیا خبر ادا چے کم کسان 3 MPO پر تحت گرفتار شوی دی اغوی با یو حلف نامہ لکی، ایفیڈیوٹ بلی کی چی مونگ با آئندہ دغا سے کاروایانوں کے ملوث نہیں ہوں، مونگ با دغا سے امن و امان کے مسئلہ جوڑی گی، نقص امن کی گی، آگے کے با اس قسمہ خپل گڈون نکو او 1 لاکھ روپے با جمع کئی مچل کے مطلب دا بالتا جرمانہ جمع کئی او دا خود تقریباً 4 کروڑ 70 لاکھ روپے جوڑی گی، بولے چی 470 خلق تھی نو کہ آری او کس 1 لاکھ با جمع کی تقریباً 470 لاکھ ڈیر شے پیسی جوڑی گی، دا دمرا پیسے بعد کم دن روڑی او دا غریبان خلق آیا اگوی دا پیسے ورکولیم شی او کنا کہ دا پیسے اگوی نہ ورکئی بیا کیس دے حوالے سرا کم طرف تزی او چکم دغا کیس تے مون خبر کو دا
3 MPO باندې چې د 3 MPO په تحت دغه خلک هلته هغوی مینټننس آف پبلک آرډر نو هغه خلک به بیا څنګه خپله مخکې لاره جوړوي. آرمي ایکټ حوالې سره اوسه پورې هیڅ قسمه اطلاعات نشته چې داسې یو کیس درج شوي د چا خلاف یا پای کې څوک نامینیټ شوي. شاه فیصل الیاس صاحب د وخت کې مونږ سره دی کوم چې سینئر قانوندان دی ایڈوکیټ دی د سپریم کورټ او انصاف لایرز فورم د هغوی سینئر مشر هم دی رهنما دی او دغه کیس پرون بل ورځ هغوی هی په دغې پېښور های کورټ کې کړی. شاه فیصل صاحب ډېره شکریه. سر دا راته لګول ووایه چې تاسو تقریباً 130-140 کسانو دا کیس کړو چې هغوی په 3 MPO په تحت گرفتاره شوي دي او عدالت وایي چې تاسو به افیډیویټ جمع کوئ او تاسو به 1 लाख روپۍ مچلکې جمع کوئ. 1 लाख روپۍ دا خو ټوله غریبان خلک دي، دا به د کوم ځای نه راوړي او دا آیا ټول به په جمع 1 लाख ورکوي؟ دا هر یو کس به 1 लाख ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد فهیم صاحب دا مچلکو دا کنسپټ دا چې 1 लाख آرډر وشي نو په 1 लाख آرډر باندې مونږه خلک دا چې د کلو کم بیلونه د کورونو کم بیلونه وي د یوټیلیټي بیل ګیس بیل شو بجلی بیل شو دا مونږه فار د سیټسفیکشن اف دیٹ اتھارٹی کا ڈپٹی کمشنر وی کو جوډیشل مجسټریټي هغه ته مونږ دوا بیلونو والا تنان پیش کو او یو تصدیقي چې تصدیق کی چې واقعي دا کس خپل کور لري او په کور باندې خپل میټر لري کنه نو هغه بس عدالت هغه متعلقه اتھارټي دا هغه سیټسفیکشن ایکسپټ کی دي چې د نقد پیسو جمع کولو ضرورت نه وي. نو نن سبا هر چا سره خامخا تاسو ته خپت زاده خو د پښتنو علاقه ده نو دا ضمانتونو ته خو خلک دغه نمزي یو بل سره دا کې خبره نشته ده. نو دا کسان سر تر اوسه پورې څونه رها شوي دي؟ ولې چې د پولیس ډیټا دا وایي چې هغوی سره 470 کسان په 3 MPO کې هغوی په 9, 10 او 11 مئی احتجاج کې نیولي دي. جناب دا 153 ریټ پټیشن مونږه په پېښور های کورټ کې الاو شوی دي. 153 ریټ پټیشن هر ریټ پټیشن کې بعضې کې یو کس دی، بعضې کې 3 دي، 2 دي، 4 دي، 15 دي، 6 دي، 10 دي، 12 دي. دا په هر ریټ پټیشن کې کسان دي. د میډیا د ریپورټس مطابق 1819 کسان په ټول خیبر پختونخوا کې نیولې شي. 2018 کسان ټوټل. بالکل جی. او زمونږه دا چې کوم د پېښور والدین نو دي کې آلموسټ 500 کسانو آرډرونه شوي دي. صحیح. عدالت حضور ویلي خو دې کې مونږ ته مسایل دا راځي چې ته 3 MPO لاندې د هغې ریټ الاو شو نو هغې بیا لیټران د تعزیرات پاکستان په مختلفو دفعو کې وینیسي چې د تعزیرات پاکستان نه مونږه بیل آؤٹ کو نو بیا یې په 788 کې چارج کی چې 788 کې اوس مونږه بعضې کسانو ویسته نو اوس یې ورته ملیټري کورټ والا خبره راوسته ملیټري ایکټ لاندې چارج کی. نو زه تاسو ته او ناظرینو ته د دې خبرې کلیریفیکیشن وکړم چې په آئین پاکستان کې آرټیکل 13 دی او په ضابطه فوجداري کې سیکشن 403 دی چې دا وایي چې ډبل جیوپرډي لکه یو سړی د یو اوفنس لپاره 2000 چارج کول، 3000 چارج کول، 4000 چارج کول دا غلط دي، دا انلیګل دي، دا الله کوم دي. لکه یو انسان دی هغه یو جرم وکړو نو چې یو ځل هغه په یو سیکشن اف لا کې تا چارج کو نو هغه ته په هغه جرم دپاره په بل سیکشن اف لا کې دوباره نشي نیوي یا هغې دپاره د هغه دوباره ټرایل یا دوباره ارست نشي کولی. نو دا یو انلیګل او انلافل ایکټ روان دی چې د دې دپاره هم نن مونږه ریټ پټیشن جمع کړو په پېښور های کورټ کې او ان شاء الله پېښور های کورټ په دغه انلیګل آرډر چې کوم د قانون او د آئین نه مبرا شوي دي او یو تن چې یو ځای نه مونږه بیل آؤټ کوو نو په بل ځای کې نیسي چې بل ځای نه بیل آؤټ کوو په بل ځای کې نیسي دا به پېښور های کورټ سیټیسفاید. شاه فیصل صاحب سبا دوباره هم په دغه کیس کې غالباً هیرنګ دی دا 3 MPO والا حوالې سره لږ مې خبر کړئ چې سبا به اوس ډیټیل صحیح ولې چې تاسو وایئ چې یو کس هم نه دی پرېښی هغه په نور کیسونو کې ونیول او تاسو ذکر وکړه آرمي ایکټ حوالې سره تر اوسه پورې خو اطلاعات دي چې څوک هم په خیبر پښتونخوا کې آرمي ایکټ کې نه دي نوټیفای شوي چا نیولي نه دي او نه چا FIR کړی دی. تاسو سره اطلاعات شته؟ 120 کسان داسې مخې ته راغلي چې هغه د هغه ایکټ لاندې اوس دی مزید پراسیکیوټ کوي او په هغه ایکټ کې
آیا چې دې کې د الریډي چارج شوی دي نو آیا دا هغه چارج کېدل با انلیګل وی او شاګرد صاحب تاسو وایي 120 کسان د وخت کې په آرمی ایکټ کې تاسو وایي چارج شوی دي دا بالکل زموږ د انفارمیشن مطابق دا نمونه اوکے شوی نو څه اف آی آر شوی دی نو تر اوسه پورې دا په بلیک اینڈ وایټ کې خو چونکې دا د دې افیشل ډاکومنټ دي د دې دفتر کې وی دا 3 ایم پی اوز آرډر هم مونږ ته نه دی ملو شوی دا مونږه ترو عدالت مونږ په جیل ته اپلیکیشن کو چې دا کستاسو سره په کم دفعه کې دی هغه به مونږ ته په اپلیکیشن باندې ولیکو چې دا دی وارنټ کې 3 ایم پی او کې مونږ سره راغلي دی خو مونږ ته افیشل ریکارډ نه پرووایډ نو سر تاسو په سبا بیا عدالت ته وایي چې دا چې کوم تاسو ذکر کوي چې 120 کسان په آرمی ایکټ کې اغوی نیولې دي تاسو به دې لپاره بیا وینا کوي چې دا هغې څه ډاکومنټ پته ولګي جناب چې تر څو پورې دي کې څوک پراټیکیوټ شوي ني نو مونږ خو اوس توهین عدالت کې تللی یو توهین عدالت کې مونږ عمده پلی اډاپټ کړي دا چې عدالت د کلیر کټ احکاماتو نه باوجود دای هماغه کسان په مختلف هیلو بهانو سره دوباره گرفتاری او یا نورو دفعو کې د آئین د آرټیکل 13 او د آرټیکل 403 په خلاف ورزي کې نیسی نو او شاګرد صاحب دغه 120 کسان دي چرتا او دا دي څوک عام خلک دي یا های پروفایل خلک هم پکې شامل دي زمونږ خو د انفارمیشن مطابق دا بس هغه کسان دي چې کم خلکا لکه په مختلف ویډیوګانو کې په مختلف پکچرز کې ډېر غدغلي رویه سره راغلي دي مخامخ نو هغه کسانو متعلق دا انکشافات چې دا 120 د خیبر پختونخوا کسان دي جی لکه دې کې چې کم عرصه په مردان کې مونږ کتلی دي په صحابه کې هم کتلی دي بنو کې یا بیا بلامبټ کې دیر کې دا هغه کسان دي تر اوسه پورې زموږ د انفارمیشن مطابق دا هغه کسان دي او دې کې چې کم خلک ډېر سرفیس ته راغلي په دا سوشل میډیا باندې په دې ویډیوز باندې نو دې هغه کسان د دې لاندې چارج کولو اراده لري ډېر شکریہ شاه فیصل الیاس صاحب او هغوی څنګه ذکر وکړ چې د هغوی دا اطلاعات دي چې 120 کسان په آرمی ایکټ کې چارج شوي دي او ډېر ژر به دا ډیټیل هم مخې ته یوي راشي پته به ولګي بهرحال عدالت ته سوال ته هیرنګ دی سبا به اندازه وشي چې صورتحال دې وخت کې څه دی او دا کسان دي چرته گرفتار دي او همدغه ایکټ لاندې دي نو بیا به هم پروسیکیوشن کیږي ظاهري خبر د کیس به چلیږي دغه وکیلان به پیش کیږي نو پورې به د هغې ډیټیل هم مخې ته راشي جوړه شنده ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو نن سهار یو ډېر افسوسناک خبر مخې ته راغی او خبر راغی د شمالي وزیرستان نه میرعلي کې ترهګرو لخوا دوه د جینکو سکولونه هغه والوزول دواړه میډل سکولونه او هغه تقریبا ګورنمنټ ګرلز میډل سکول ډاکټر نور جنت ګل مرحوم او وسرا چې کوم بل سکول دی هغه چې کوم دریای ټوچي سره خوا کې دی ګورنمنټ ګرل میډل سکول خسوخیل هغه دواړه د وخت کې لزولي دي او ویل کېږي چې په سمونو باندې جینکو سبق وي ولې جینکو سکول ټارګټ کیږي او ام سکول ولې ټارګټ کیږي په دې به خبره کوو د وخت کې موږ سره سماجي کارکون نشاد بیگم موجوده ده میډم ډېره شکریہ میډم موږ کتلی دي چې دا څونه ترهګري روانه ده تیل دغه شل 22 کالو کې دننه ټولو نه پهله سکول او بیا د جینکو سکول ټارګټ کیږي دغه زنانه چې تعلیم حاصل کړي نو څه به وشي دومره کمه خړه خطره ده چې هر یو کس راځي او همدغه سکول تباه کوي ډیره مننه فهیم صاحب بالکل ډیر زیاته د افسوس خبره ده ما ته خو چې کله پته ولګېده نو ظاهر زموږ لپاره د خفګان خبر ده ځکه چې بدقسمتۍ نه زموږ په سیمه کې د مخکې نه د جینکو چې کم تعلیم دی په دې کې مخکې نه ډېر زیات خندان دي ډېر مشکلات دي او د سکولونو کمې دی استادانو کمې دی د کم سکول نه چې پاکې د ریسورسز کمې دی او د هغې د پاسه چې بیا داسې سکول نه چې پاکې دومره په ګڼ شمېر باندې ماشومان سبق وایي هغه ټارګټ کړی شي نو زما په خیال باندې د دې شاته خو دغه خوف او دغه یره ده چې دا کم قوتونه دي د ایجوکیشن په خلاف چې دي دا نه غواړي چې زموږ په دې سیمه کې د علم رڼا خوره شي او زموږ د خلکو د ژوند بدل شي او دا خلک رڼو ته راشي نو همدغه سوچ دی چې دوی راځي او تعلیم باندې چې کم د هغه ادارې دي هغه ټارګټ کوي بیا خصوصي طور باندې تعلیمي ادارې هغه چې هغه کم د زنانو دي
ځکه چې موږ وایو چې په معاشره کې تربیت د ښځې یو قسم ته رول ګڼل کېږي او داسې دا هم نو که موږ وایو چې جنکۍ تعلیم یافته وي میندې تعلیم یافته وي نو یو ښه معاشره چې کوم ده د هغې تشکیل به وشي. نو دا خلک نه غواړي چې دا خلک د پرمختګ وکړي، د دوی زنانې تعلیم یافته وي او هغه تعلیم په وجه د هغوی خپل نور نسلونو له د تربیت ورکړي، داسې پوهه ورکړي چې هغوی خپل ترقۍ او د خپل مسایل د حل لپاره په خپله کار وکړي. دا چې کوم میډم سکول د وخت کې ټارګټ دی چې کوم دغه ماشومان دغه سکول کې سبق ویلو نفسیاتي توګه باندې دغه ماشومان دغه زنانه څه حده پورې هغوی دې کې بیا دباو محسوسوي، څومره هغوی خپل ځان یو انسیکیور فیل کوي؟ فهیم یوازې دغه مخصوص علاقه نه بلکې زه وایم د دې تېرو څو کالو راځي چې په تعلیم کې په مطلب د ادارو چې په کومه طریقه سکولونه ټارګټ شوي دي نو زمونږ ډېرې جنکۍ تر اوسه پورې په ټراما کې دي د دې د لاسه او د ټیچرز چې کوم دي هغه هم په ټراما کې دي. بلکې زه تاسو وایم چې یو په یو داسې ماحول کې دي، غیر یقیني ماحول کې دي چې څوک ته چاته دا پته نشته چې زه نن د سکول ته ځم یا دې کار له ځم نو مطلب زما سره بهر زه به روغ راځم که روغ به نه راځم او د هغې اثرات د هغو په صحت باندې، جسماني صحت باندې، نفسیاتي صحت باندې، په ذهني په ټول صحت باندې د هغو اثر پرې ورځي او دا ښه پیغام نه ورکوي. لکه زه تاسو یم نن سبا د سوشل میډیا دبر دی د سهار چې کومه واقع وشوه نو په ټوله پښتونخوا کې دا خوره شوه دا خبره. بالکل. نو د مور او پلار به اوس سوچ کوي چې څه وکړو، جنکو کې هم خوف و هراس دی، په استادانو کې هم خوف و هراس دی او دا هغه نقصان دی چې دا زموږ په سیمه کې خورېږي او دا خلک یې ډېره تېرولی دی. ایون که تاسو وګورئ ابروز په سنګوټه سکول کې چې دا کوم واقع شوې ده د هغې نه کوم خوف و هراس دی تر اوسه پورې هغه اداره واپس نه ده کولاو شوې او هلته کې پیرنټس چې کوم دي هغه فکرمند دي چې موږ څه وکړو ځکه چې تعلیم خو ډېر ضروري څیز دی. نو زما ته دا ښکاري چې لکه د دې اثر ډېر زیات خطرناک دی، لکه ډېر نقصاندeh دی زموږ د سیمې د خلکو دپاره، خاص کر زنانو دپاره او دا ټراما دا به صدیان اخلي چې دا ټراما به ختمېږي. د دې متبادل یا مقابله به څنګه کیږي؟ ولې چې دا یو سکول خو ډېر نږدې دی لکه میرلي بازار سره خوا کې دی بل خو بیا هم لکه فاصله باندې دی، دا ماشومان هلته بیا تلل او بیا مور پلار ته دا باور راکړو چې هلته ماشومان چې دي سیکیور دي، تعلیم نه مه پاسوی، دا به څنګه کیږي؟ دې کې زموږ څه کردار کیدی شي؟ بالکل فهیم زما په خیال باندې دا زموږ د ټولو مشترکه ذمه داري ده چې د دې دونه مشکل باوجود موږ بیا هم مور او پلار او خلکو ته دا پیغام ورکړو چې لکه تعلیم زموږ دپاره الټیمیټ آپشن دی، د دې نه بغیر بل زموږ آپشن نشته دی. خو په دې کې زه دا هم وایم چې ګوري دا ادارې او دا سکولونه دا بلډینګونه چې دا شنو چې خراب شول یو خو زموږ سره الرېډي د وسایلو کمی دی، زموږ چې کوم سکولونه موجود دي باقي د دنیا وسایلو کمی دی، بیا دا سکول وران شو څو کاله کې به دا اوس جوړېږي او ابادېږي به. خو زه دا وایم چې زموږ ادارې چې کوم دي چې هغه کوم د تحفظ انشور کولی شي هغه ادارو له په خصوصي توګه باندې د جنکو چې کوم سکولونه دي دې له هغو په خصوصي توګه باندې حفاظتي اقدامات کول پکار دی چې نور ادارې چې کوم دي د دې نقصان نه بچ شي. بل دا ده چې په دغه علاقه کې چې کوم سماجي خلک دی، مذهبي خلک دی یا د حکومت خلک دی، پکار ده چې هغه راوځي او هغه د دې خلکو سره په مختلفو کلو په مختلفو سطح باندې د دې خلکو سره ودرېږي او دا ډاډه کړي چې لکه که دا کومه واقع شوې ده نو د دې مخنیوی خو فرض که نه دی شوی خو د روانو حادثاتو مخنیوي دپاره به په شریکه څنګه کار کولی کېږي او دا به څنګه انشور کېږي چې دا ادارې به سیف وي او ستاسو بچیان چې کوم دي هغه به راوځي خامخا مطلب د سکولونو نه مه چوتوئ، د سکولونو نه مه بندوئ او دغه دې کې چې کوم محکمه تعلیم دی هغه هم پکار ده چې هغه کوشش وکړي چې د حکومت سره دا وړاندې کړي دا سکولونه چې څونه as soon as possible واپس په هغه شکل کې راتلی شي چې په دې کې د جنکۍ خپل سکول او سبق جاري کړي. ځکه چې دا د سکول ورانول زما په خیال باندې د خلکو ټول ذهن خرابول دي، د هغوی مستقبل تباه کول دي. نو د دې نه چې څومره زر موږ ریکور کېږو که هغه دا بلډینګ واپس ودرول دي که هغه د خلکو پوهه کول دي چې نه خپل ماشومان یې په دې ځکه چې دا بل کوم ګروپ ته چې په سکول ټارګټ کړی ده د هغو مقصد هم دغه دی چې دا خلک ویریږي او د خپل لوڼو په کور کې بندي کړي او تعلیم او دغه د حق نه محرومه کړي. نو ما په خیال باندې دغه سوچ او خلکو ته شکست ورکول زموږ په شریکه باندې په دې کې د موږ د ادارو رول دی، ستاسو رول دی، زموږ رول دی چې موږ خلکو ته وایو چې نه یریږو به نه، د دې باوجود کوشش وکړو چې لار راوباسو او د دې حل راوباسو دا ماشومان سکول چې کوم دی روان کړي په سمه صورت باندې د تعلیم دا سلسله جاري پاتې شي او شاته پاتې نه شي. ډېره ډېره شکریه شاد بیګم، تاسو موږ له ټایم راکړه او څنګه هغوی ذکر وکړو چې د جنۍ تعلیم اصل کې د هغې فایده دا وي چې یوه جنۍ کله تعلیم حاصل کړي نو هغه یوه جنۍ نه هغه پوره قوم ځان سره تعلیم یافته کوي، تعلیم یافته مور تعلیم یافته قوم درکوي. ځکه سې واقعات ټیک ته هر یو کس یریږي، موږ هم دغه لوڼو والا یو، موږ هم یریږو چې زموږ بچی سکول ته ځي نو صورتحال به څه وي. خو دې لپاره بیا پوره زموږ چې کوم سماج دی، سماجي خلک دي، زموږ معاشره ده هغه راپاسي
او دغه ماشومانو تحفظ یقیني کول د هغوی ذمهواري جوړیږي چې هلته ماشومانو تعلیم ایثار نشي، ماشومان سکول ته لاړ شي، کینی او خپل تعلیم جاری وساتي. پروګرام وخت ختم دی، اجازه راکړئ، د الله پامان.